السلام عليكم everyone. سنگ خیر خیریت یو بل بلاگ سره د کور کلی او مقام باندې روان یو روت د کور نه دی ملګری علی شان راته وی چې زو غر سیټ ته واک باندې ما زه چې زو روان یو په واک باندې غر ته غزګینه الته بخیجو او علی شان ناصر دی ماشاءالله دا وزن غو سیوا دی خو لکه نور په هایکینګ باندې به منه دا دی چې ځان پاتې نه راولي روان یو مخکې هم څه کلپس مې څخلو مونږ سره اوسه او راځی فاینلي غرغر ته په ختو شروع شولو لاره کتیشه ډېره ورانه ده روان یو په بره باندې ستړی م شو ډېر زیاتو سام راماته ده ټیم هم بې وخته دی نه ماښامه ځانونو ته لږ ټایم دی خو روان یو خپل تک کوو بله ځان سره هم څه نه راغستې هم نه دي نه د سکلو اوبه نور څه خوراک سکاک والا او نم چې دی نو هایکینګ شوز اچولی دا کتی شی په چپلو کې روان یو په چپلو کې په دې لار روان یو الله دې خیر وکړي پروګرام بس اچانکي پروګرام روان شو بس مخکې خېجو تاسو سلارې ګودریم خېو او بره نظاره درته مخې د خپل سټي پټخېله هوملینډ چې څنګه ده څنګه ښکاري بره ټاپ نه مونږ سره اوسه مهرباني سکونی پلیس ته ورسېدو لږ سټیم پکې وکړله او لږ دا نیچر وینه چې نیچر څنګه دی دا کاټ چینی سایډ دی دا تور ماؤنټین چې دی کومه لاره چې ختلې دا کاټ چینه ده او دا چې کوم زمونږ رسټورانټ دی دا هغه ماؤنټین دی ناست شو ډېر زیات ستړی شولو سانه به هم درته پته لګي لیدی شي ماشاءالله ده ښکلا زمونږ د بټخېلي فاینلي رورسېدو تاسو ته خپله بټخېله سټي ښیو تیاره خو ده امید لرو چې څه ناسبه به کې کیپچر شي په دې موبایل کې دا زمونږ بټخېله ده دا ډي ایچ کیو هاسپټل بټخېله دی دا ټوله کتی څه بټخېله نیمه خو دې غر پنا کړې ده مونږ کوشش کوو چې مخکې هم لاړ شو خو ټایم ناوخته دی او تیاره کېږي او سم بوټانې شه په چپلو کې راوتې یو نو ډېره ګرانه به راته شي ماشاءالله زموږ ښایسته بټخېل لیدی شي دې سایډ ته غرونه تک شنه دا سټون والا ماؤنټین چې کوم دی پوره څو کنټریز ته دی ویلې کېږي چې سټون چې دی هغه امپورټ کېږي دې سره پلان دیم کو زیګو او تاسو سبا یو کلیپ د نورو مې اډ کو د خیر سره ان شاء الله خو پلیز چینل سره سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ او بیل آیکن سره دباو کړئ چې مزید نور خایسته ویډیوګانې تاسو ته راشي او تاسو وګورئ ثانک یو سو مچ مهرباني فاینلی بس مونږ خپل پروګرام وکړلو خپل سټی وکړل ځانو فریش کړلو واپس یې کو او مونږ سره اوسېږئ لاندې کو زیګو مونږ سره تاسو یخ پنیر اوسئ او ان پوری پلیز دا ولوګ وګوره او مخکې ملګرو سره شیر کړئ کوزی ګور روان یو لاندې سایډ ته خکته باندې او لار ډیر زیات خراب ده سی چلو شو چپل شو یا الا زا دا هلی غنه د غرته راخته تا ما ته نوی چې بای بوټان ورچ او خپل اندی شر روان شولې نو اوس هو په چپل شلې خامخه دا کته شه په دې کمرو ممرو کی روان یو لاري پکیم پته لري چې پکم طرف راخته لږ بس روان یو چپل بدل او غندو ها چپل بدل واپس نه وی واخلو مون کامیاب شو چپل بدیو شي ان شاء الله روان یو کته باندې بس دا بده ولوګ اېن کړو او مخکې مون سر نور ولوګ کې مو سه تاسو هلپ پکار دے تاسو پول سپورټ پکار دے مون سپورټ کړي ان شاء الله نور ولوګز برازي اور مون سر اوسه ثانک یو سو مچ الله حافظ